السلام علیکم شکیل سنگ غی خیر دی شکیل بیگار ابدا روترو لما ته وچ یرا شکیل نن به مدرې مورز دا نو ګور کی روټی خوړی نه چیس کی چیر بده خو خبر نه چې دا نه منی کړی دی نو ما ته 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 بوسو ګ بیا ما ته وایا نو شکیلیا ما ته وایا کنه ته زما ډیر بیسټ فرند یار سمسه زما ته وایا دا وعلیکم السلام وعلیکم السلام طارق سنگ خی یار طارق را یو سر وپین سور د مخ کې مې یوسف جان انټرویو غتل اوري یو وړو کې ماشوم طارق هغه له واده کړی د دې الله سو کال وره اوري الله ما زی سوچ کول مې دی عمر کې مونږ خورې خوړلې په ډنګي و مخ په واړو لاواز ما مور سره کول ډر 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 مونږ بیل خو څه غاړې چلو اوري عمر نه کویږي طارق یار دا 28 سال کی چته وادم پستر ګونه غتو اوري بل ورځ مې دا واده گاڑې وګتر روانو بس یو سیټ تک کیناستم ځان له مې تسلی ورکوله مې شکیل دا واده گاڑې نو اورې مې لومړی ناجي سیم راغلی خرا ته پتو چې دنه پکې نه ویناستم خو برداشت کولې نه شو یارو ولا تاریخ دومره بیړه خپای کرے چې چته مرغۍ او چنچڼم یو ځای وګورم په کاڼي ویلې مې پاسې مړو موږ بلا ډران ګرځو تاسو برانه چو چای کوي پر می تاریخ اس نگر کی انٹری وا غلط نہ ویو وگ می توش کول دکاندار وی تو خلی ونے می لے ونے نہیں مرورا وعدہ میں نے کڑے ڈبل چیزوں نے میں لگی جس سے چھوڑائی مال بے جڑا راضی بے سبب رات انٹری نے کرے رکھی کی جمڑا تار کو من کھئی کو نور سری جوڑا کھوئی اور تاریخ وعدہ سر بھی شوق دش ترے بس دار مان میرے چ سر روزہ ما پس آوازو کی جانو خبر اور زور تم جی جانو او یما جوار په پمپل خط می دیغه در سره تاریخ دا आवाज می ډیر ارمان دی یار یار په زیرنګو کې چې جان ته چرته ده خدای خپل کلاړه بیا ما خبر وټه لال تراشه تاریخ په لومړي میسج رات نو یې می سبا او موږ دې څه کوي زی لوټ کړو نو زه سلو ردی به خوشاله اوسه که میسج خپل راځي الله سبحانه خبره تاریخ یار تر شو پوری بڑا دی مزدور نمبر ہی لکھو جی دادا شگوپتی نمبر دے دادا دادا کرشمی نمبر دے تاری کھڑی ہو دا جوان نستو بارا شوے بیار ابل اورا سی رالے کمرہ سیٹ کولا ڈیڑ بیڑی راولو رو را چی دن نوارن نواتم دو بالا اختو رو پا گیا اور اگا یو بھی تیوش کولو نو میز دا دیل خوصا راولای کرنو میں تش بالا غرات سلک دا یوری تاری کھ جوان نمی ڈیڑا تور دے یار او تاریخ تم ماتا پتر چی بیٹرک پیلی قرور نورو کیار سڑے ہو رے بس پلار تو بیڈا رک خبر ہو گئے ہیں ابو سورا نامی وارتا اوبا ما بوزا تاریخ وارتے دی شکیل لوادہ کی تے یار وارتے دل لوادہ ہو گئے یار تاریخ خلق سار را پاسی را گوڈ مورننگ میسیج والا را خلی دے جانو دا طرف مونچی را پاسی را مگلے میسیج را خلی ہوئی بس رو پیس رو گے ڈوانس واپس کرنے کے لیے جلدی جلدی پیکج کرے اللہ تنگشو تاریخ یار یو روز به تر هیڅ دې ریل ګاډي ته مې بر ځانه چولې ده لاندې خو دې خوږېږو کنه تاریخه دومره خو موږ هم نه ران نه یو الله دې پلارانو له روره بس دغه رنګې ده یوسف جان لالا غوندې چې څنګه انټرویو کړې ده الله دې دومره وس والا ورکړي چې روره بس خو ما ته دومره پته وې چې زه په 32 ساله پورې واده نه کوم بابا پهلارې چې هسپتال کې پیدایش په پیل ورځ ځاله په خوله باندې بالغ کې ځان به